او حکیم الامت مولا سبالی تانوی سے پرے مولا فرمائی دا دی جون دو زندگی میں سال دار خوب پسند انسان ہو دوی دا پرا خوب کی کل دیر خواب مزو کی باغونو کی وی کل یو انسان دیر بد خوب گوری ډیر په بد حالت کې اتکړې لاسونو ته پرتیوي سزاګانې ملاویږي اچانک د انسان سترګې وګړي نو دې چې وګوري هلته خو په مزو کې ودلتي لاسونو ته اتکړې پرتی جیل کې سزا ورته شروع دغه کافر او د ودامل مثال دی دا ژوند او زندگی په مزو کې او بغاوت کې تیرول سکار سک قسم حکم په ځان باندې ډبرو سک قسم را پابندۍ او د احکامات ژوند نه تیرو مرګ ور باندې راغې وس د آخرت قیدخانې ته والو شو سترګو پټېدو سره خوب ختم شو او دا نیکامل مثال تا په دا خوب کې بد حالت کې دی لیکن سترګې چې وغړې مزو ته لاړو دا دنیا ژوند او زندگی په دې مسلمان باندې ختم شو نیکامل باندې اگر پابندو ژوند ختم شو بس اوس جنت ته لاړو د ټولو من مزو ته ور ورسېدو همدغه مثال لري دواړو دی دا دنیا ژوند او زندگی محترم او همدغه سي ده.